سړی ته چې پښته سترګو کې لار نخکاری ما ته دا ستا د خولې قرارم سم اقرار نخکاری او سړی له زړه خوري خو جانان څوک پې نه پوهېږي دا محبت اړو دې خلکو ته سکار نخکاری سړی له زړه خوري خو جانان څوک پې نه پوهېږي دا محبت اړو د خلکو ته سکار نخکاری په هغه زوړ خوند چینار څوکې ته مخې جنور زمونږ د کوره د زړه سره اوس چینار نخکاری او په خدای قسم دی چې په دې سړي غذا کېږي خو د کلي خلکو ته جانانه ګوننګار نخکاری زه د ژوندون د بلا سختو نه تیر شوی یم ما ته دلدار ښکاري دیدار ښکاري خودار نه ښکاري او جانانه ځکه د خپل زړه زخمونه نه شمېرم ما ته ممکنه د اسمان د ستورو شمار نه ښکاري جانانه ځکه د خپل زړه زخمونه نه شمېرم ما ته ممکنه د اسمان د ستورو شمار نه ښکاري او زه د خپل زړه زخم په خپله هم ګنډلی شم خو په دې توره شپه د ستنې سوم او تار نه ښکاري.